هسه دفا مس نجوم خدا وي كانين چه غسرت وين وعدك اي كانا نشازاده زتانا تفوز كوم يونا چه غسرت وين وعدتا چه مجبورة كريده ازماني كم مجبورة كريده زتي څه خبرې مصر دا ورشه دا غي علمي مجنون نه تاسو که کنه توتی چې ځان له ذاتلې ته وځو وره نه خو څه خښه نه ده کنه شهزاده خو څه کېږه ما کنه دلته موږ جمع شوي یو د عوامو د مسلو حل کولو لپاره او دا زموږ فرض دي ګوره ځان پوه که هسې ګلزاده ستا څه خیال دی وروره جي زه خو وایمه چې دا به د هغه زنانه نه ښه پته لګي ولې چې هغه یې ښځه ده دي خبره دې دام ته مې خوري خو هسې راشم کوفه ستا څه خیال دی همدې بهله سم شي یو چې دو جاجر انګریزي کالټوس وته د کور مخې ته خلاص کړم راشین کوف ګرځول په ښار کې اسان کار نه دي ځان پوه که مامیې زه خو وایمه که نه چې په دې خپلو سپیږمو کې یو دوه کالټوس ورکړه او خښته وله را خلاصه کړه بس دغه دوه ډزې ډېریدي د ډول تسمې دا ته وایم کړتو نه کې دا خلق د شرافت په ژبه نه پوهېږي نو ځکه نه که بیا د کیزوري او د کالټوسو پیسې د سړي نو ته هغه سړي د دې واده نه ونیکه که نه زه وایم هغه زما د سپېړې سړی دی تی راته کور وښیه ستا دې بیلام خلاصه یو خو بس پلو کې بیا بس ګوره داسې چې لوکوي تاسو لاړ شئ خو د شرافت په ژبه یې پوهېږئ ګوره ځئ بس ټیک ده جوشانده صاحب ستا به ومنم دا رانه واله چېرته بیا پردی تورته ریکونډه نه شي یا داس خو نه کوي که نه تاسو خپل خیال ساتئ او باقي موږ پېژو ستاسو خاوند پوهېږه سړیه بیبي تاسو ډډې ته شي خاوند یم راغې برید چاجاکه یا لکه ته بیا راغې ته پوهې نه شي په یو خبره که نه کوګوشتو ته دا ماشوم پرېږده ما سره خبرې وکړه دما نام و راشن کوب خاندو زی چی دی کنه ای جرمن کی دل کیلر پینز زل پا کاره کی را غرزولی دی زن پوی که او پا دویم جنگ عظیم کی ما تیلر سر او گپ او گا جنگ کرده دی او که دا دویم جنگ عظیم تصویرو نتا او کتل نو زما دی ماما پا کی غوگو ننی ولی دی او جرمنیانو تی جرگو دی جوڑ کرده دی زن پوی که او که نه خوبیام نیم یاری دلی سایی ویم خبره کوایی چی را غلی سلی تو توایا خرایا ماما داسې خبرې ده که نه چې ما خو تیبو د رسم داسې وال خوړلي دي او باقي ماما ولې ته خپله بدمشي په ما جوړه سې د دې خبرې تنخالي خبره کوه ګنې رسمي سمېږي نه نه ګزاره کوه خبره کوم نو خبره دا ده ځوانه چې ګوره دویم واده چې کوم دی که نه نو دا ښه شی نه دی یا څوک دویم واده کوي وې ته ته که نه نو اوس ما نه خو خبره مو پټاوه یو ستاسو د ماغو علاج ما سره شته نه نه پیسې مه راکوه رشوت راکوي په رشوت دې نه پرېږدم وېرېد اوس پوه نه شئ په یوه خبره ورې ورې موږ د
خو بله خطرناک خبره مونکی داده که مونکی سمات بود شو نو زمون پرزی پا پاکستان کی نمیلاوی دی یوازی زماما دا پوزی چلین سر بمی دا جرمن نراغواری زن کوی که ویم تیم دا نه علی مام کور دا رازا ماستا تول خبری ووری دی آو بس رازا کور دا دادا کم رومینی دا زمگه نوی دفتر ده دیر هستا دفتر ده آقا سندر دست شو را باشی تکی نکنم رومینی ما تا سر را خبر اکول گستد وای ما وی تکلی کسا که گلزادم خار کرده نو سلائی و کٹنگم تالا درزی نو چه بلی جنیالا پیسی وار کوم خوب تالا بدر کوم کنن خبر خودی ٹک تا زبا گلزاده سر خبرو کن اگر راضی شو نو بس بیاهو ٹک تا خروبی اس مال اجازت را کن با خرمان پلا تا ولالا تنگ شیوی وستا پیس میدل گفتا اغمی بریدا یه را خروبی نی یو خستا تا دی دیره راج بار فکر گیم نه نه تا خپل کار کوا زبا اس لالا شو کلی که با می مورم انتظار کنی خدا پامان می خو په کچن کې ټولې پیالې ماته پرتې دي السلام علیکم وعلیکم السلام دا خانه ولی نو پتا دی کې په یو سترګه کې رانځو چولې دي کنه وای اوف حسین زاده یو پتا هر څه ته خیالي خاطر دا خبرې پرې ده دا وای رحیم راغلی یو کنه اوه سار وخت راغلی او هغه وخت بیا چا سره به حرم لاړو چا سره لاړو نو کوس مې درته وینو منې به نه توبه سر ڈسکو زمانی تا پاتی شمو ولی سو چلو شو ده شیطان غگونه ده کانی ننسا با رحیم تا شیلا بی بی لپتا پیزوان کرده دا کل یو خواب بوزی و کل بل خواب کم خوازی ده دفتر نا خودوان بیل بیل زی او بهر بیا یوزی شی خب خب بست زا خبر آورا گلباچه تا ناری که گلباچه تو رحیم نمبر دو قربان نجو راشا دیخوا او کم کوا ایشارا او گورا ما میلاد خو ندی کن اغا سره بل واده ولی کسا وجوهات ده سر رو کتا با پیدینو تو کن ده بس سر بس ایده فال خوان دوارا ستا پا فال گراغی واو ستا دشمن پا لبوز دل ده پی پیوار چو انتا باو بس اوز تی بیغمش لکا سنگا تی بیغمش دا دست سا چی اغا پا ماما بانی چی تماشا راویستی وکنه دا سره بنیادی تو رو دیر بزده لده یقینا نم دکا خبره ده اوز بسر دا آغا زنانه جوان نتبا کی که خیری او نو پی داغا سره بل واده کی کستاسو اجازتی نوزه بدا مستر زیر و زیر و تین او ماما جی زن سرکم او پیش قدمی و پیو کو او مرزی پی گوره سرده وی سلیو ولی را دست گوری زگورم چنه سبا تخپل کاروبار که دلچسپی نه داده سه پوری وی اکثر لافیس که نه نو ورا که زافیس که نه خود چرت فیلتا بطلیم مارکیر تا خود تا غواری که نه آخو تک تا خوب خوصو خوشحالم دیده زیادی چوٹیانی دو بورا کشحالا چوٹیانی کهی نو داغی تا پوست داغی نو بخپلو کم دا خو بزا داغی نو تا پوستو کم زورزم یه دوی جن سوتا تک پکار دید لگ لیٹ برازم سبخت برازی دا ٹیم خود سنشم ویلی اوکی بای میڈم دو خنن بیا دا جہان تر پزان ماندی مگلی ہوو حسن زادہ جی میڈم تور شو گورا چی رحیم چرتا جی او دا مو گورا چی شیلا سر ملاوی گیو کنا میم تو غم مکوا دا دی ور پسی ور شتے شو ما برکشی برکشی ولی با تیز پریش بسه
ما په اسمان غوښتو خدای په ځمکه راکړو لالا ټیپر ورسره زما سونه خیال ټیپر وغلاله تللی ګلزاده هم دقه دې که نه نن خو به دې د خپلو والو بدل ضرور اخلم ویم خدایانو که مو خوښه یې نو زه به درته دلته کینم دوا به درته کوم د مشرانو دواګانو کې ډېره سری ولی ته مشر یې څه او بله دا ماماجي که ستا په دواګانو کې اثر یې نو خپله سر به وروسته مخی ته د دې تنخوا لي دا کار به ضرور کېږي نو اوس به دې ډیشمیچ کړم ماماجي ته پې ورشه او په خبرو کې مونږ دواړه به د وروستو ناټې کړو نو تماچه راونه باسي ماماجي ته ور خوشه که نه مړه خدای به خیر کی سمجېشته ده ځه شابه تاسو ودرېږئ نو ځه السلام علیکم ځوانا وعلیکم السلام بیا څه چل لی نه چل خو څه نشته خواسې ما دا وی چې تماچه ځان سره مه ګرځوه دوه پولیس والا در پسې را روان وو ویدي که نه ما سره نن تماچه نشته خدمت وایه تماچه در سره نشته نه نو تا چې بله ورځ دا بدماشي کوله که نه نو تا زړه کې څه وی راځئ خدایانو تماچه نشته وښیې نه صبر وکړه دا ټیپر د چا د پسې دي ته ووایه دا څه بکواس کوئ دا خو مې دوکان نه واخېسته اورې لکه ګزار مه کوه ته لا ګزار مه کوه نه خبره اوره بل واده کې څوک وایي چې زه بل واده کوم وی ستا بیبي ستا بیبي مونږ ته فریاد راوړی دی د دې خبرې مونږ ته 3000 روپۍ فیس راکړی نه نو ته ولې د خپلې بیبي ژوند تباه کړې ستاسو د ټولو مازغه خراب دي او مازغه خو ستا خراب دي او دا بدلې اوس مونږ دې ښکلی راځئ چې دا یاد بیا به واده نه کوي راځئ تا پوسو زبو زم او د خپل خزنه بکوما او کوم تاسو ټول کمال کو کمال ویم سری چې کوم سری د شرافت په جبن بوږي هغه سره مدا شي کار کول پکارو ویم اوس باغه جنا نه په بوسل ناشته او ما تا بد واګان کوي چې راشن کو بل خدای او بل راشن کو ورکی اگر دا کار تاسو ولوم دې تاسو مو زما کور وړاندو تاسو مو زما کور تباکو څه چلې مو ستو راځو پرابلم څه کله تاسو ته راغلی ما چې زما خامن په اپتو اپتو کور ته ناراضي او روټه نخري او مال خرچه نه راکې ها څه کله تاسو ته راغلی ما نو وای دا کله راغلی دا یو زما خاوند کور او مستوا زما خاوند تاسو هیڅ به څه وانه زما خاوند خو ډیر څه خاوند نو تاسو مو زما کور وړاندو ها نو دا خبره ده ولی زیرو زیرو سینا تلا چا کوستا تلا ها یوز می سر تاسو کی ماره کم نمبر لیکلو چی اکتی چی یک تک چی نو سر اغی کی خود چی او اکسیو خو اغا اخیری چی اولتا لگولی وا سر ویم توریا پا شرمونو دیو شرمولو ما آسی دی را بانده پرادی ساڑی والو یا ماما جی ویم ما سر خوز دا غم دی چی رزا کو بی سنگا زمون دا لاسه خزم مور کرا شرلی دا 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 دی توری دا لاسه او ایلا نیغ نیغ را تا گوری گو گوشتو وی ماما جی می خپلیم پا ما کی خودی گو گوشتو لسام خدا و مشرکا شرفی جنا تو اس پا نو چه کم فرق نشی کولی؟ لکه گل زاده گوره ما تا تویلو چی دا دا کلی ساده خلکو ما تا سپد دا چی چی اونتا لگولی دا ماوی که دا نو دی و پردی کور دی ماما جی پا ای کلی که دا سلک دیر عزت جوړ دی یه ورز با دا شادادال علا دلا سه بیزتا کیگی که خیر سم پا خودی من دونا خودی قرشتی چی دا خلی دا باندی ما تا کمخا ما تا کرالا دا خلو بیا برتا دا میڈم روبی سلامون سنگوی ما ای ای
ای تپوس وی کی وی رورا اغبل رز مولا چا تورا کٹوے پتو فکی روڑیو نظر وٹا تر آیا چویا ای سی وی ایسی نو تی ڈیر جی آتی آدولی ہما ورتوی چاہو اس پکا چٹیشن چا سارا خبری نا کئیو اوری وریا آغی نزما قدرو کو نزما دو سن قدرو کو اس خبر پسی لیسو نمروری خودتو واسا زما در خیزی سلام ویا ماغا جی چا تیار دی وایو راولا کنا لور استاد لاس چه خوم دیری خواخی دیا آنو مفتی چه ده چانی خواخی او تو خوبیا ده ثابت چینک نختی تاوی مسلمانا ویم غلی کینا دا زما کور ده پوشوی کنا آو مفتو لستا کور دی خدا سینه که چی بابی لیو پچاسی ورکی بیتی مو ولی دا پل ورد نختر کی ندی ورکیدی سا غط اختر دا بندی را لوزان تین کا ماما جی یو خبر کوم که خبر که گنا وای لوری زو گلزاده بیا خاطر جی الله برو بی سر کارخانه که نوکری کو ست با اس کارخانه که نوکری که و غم سلو سر یو زما دا مرگ دی او ری دلی سا ماما جی خیر دی الله با کارخانه که جنکه کار کهی او دل تکلی که وسا که یا وسا پیا که تپیو یا ولو خیندی نو زما سی دستا خدا دنو خود امور ندی تپو سوکایا او ریش آغا مور خود دم پسی دم شو یا خود دی آرار واس پسر داری ماما جی داده سر دار بیل خکیگی چیز اما دوله دی کور در آجی کنوی بلی که نا جمعه جمعه دی دا نو کره نو دا شب او دوله دی کور در آجی بایی او نه کت کتار سنگا ماتی دازی چی مخکی ما نوری دا کل دادر آلا چی کتار مات کردی دی اگه پا غلط مخکی شوی وزان پوی که وعلیکم سلام کینا شیلا تھینک یو تاسو ما ته سوي او شیلا زمون ته پروډکټس ویلیو په مارکیټ کې ورځ تر ورځ کمیږي دې څه وجه ده سمجھ ته میرا نورا فیکٹری چې کوم دی نو هغه خپل ډیزاین نو کې جدت راوسته دي نیو نیو ډیزاین نو مارکیټ ته راوباسي هم چې چرته و مل ته یو میډم زما په خیال چې کوم ډیزاین نو ورایټی ما مارکیټ ته ورکړی دي داغه په پورا مارکیټ کې سالي نشتا شیلا دا خو ستا د خپلې خبرې دي کنه ما ته د مارکیټ ویلیو پته لګي پته شه دې څه وجه ده څه وجه به وي د دې وجه ستا په خپل پروفیشن کې دلچسپي نه اخیستل دي او که دا حالي کنه نو زموږ نوم به د مارکیټ نه ډېر زر ورک شي میډم څه پوه شوم چې تاسو څه ویل غواړئ شیلا زما مطلب صرف او صرف ستا پروفیشن سره دی چې سل تا ته پیسې درکوم خیر زه تاله یو موقع بل هم درکوم آی هوپ چې ته به د دې نه فایده وچتې اوکې ډېره ښه ده زه به کوشش کوم اسی ګلزاده ګورې د ښار د نلکو په اوبو کې ګورې ډېر زیات کمال شته دی اورې څنګه لالا نو په سترګو ړوند دي ګلزاده ده وګوره د نننګې مې سمې شغلې کوي که خیر دي مړه هلو مایستر بچو هلو چینیا کتک بانی چر دیر آگه بچ بورو تا چینیا کتک مینو په ډېر خوشاله باندې چغ در وته لاټره کې سر هم دا باندې چغ نوم دی ته دا خوشاله خبره ده بم زنه می وې ته نن دان څو کړه بیا سر ګورې چې دا مړی او خان په ګډالې کلی دی ګل جاده ورته یو بدري گزار دی می جای آل شابه ټیک ټیک دا ګورې چې ګډې دي نشي نو ولې لکه دا باندې چغ تا وی ګرا تا وی دا زه تنگ نه زه تنگ کینه اچھا مای سر دا عمر خود دا گڑا نہ دیکھو مای دا ولی گڑ فی کنا پخوان عادت ہے ہن ما عادت ما دت نہیں مزن سن قدت فی باز وقت سے چل لے خوش حال ز کہ ما تعلیم او اگے خز ز معاف کو ما فی رہا کہ جی دیو مبارک وعلیکم السلام السلام علیکم جی وعلیکم السلام بخیر الکین جی کین کین استے نشی مجی خیر ز بیا پولاڑ باندې و چ دا دون غمجن ولی
خیر دی روره جړم ما ته پته ده چې ته ولې جړې خو چې سر حیات نو ټوپې ډېرې روره خیر څه مطلب د ده نه ټوپه ورکه شوې ده نه چې زما د زیر وکړې دي چې په تاڼه کښې مې رپورټ کړی دی خو تاسو نه لاړم چې زما څه امداد وکړې چې دا راته ووایه چې څنګه د نه زوی ورک شو جي یاره چې بدمار لوبه لتلې وه چې زه به پسې ډېر وګرځېدم خو پیدا نه شو چې او مور یې ځان په جړا جړا مړ کړه چې زه خو وایم سره ولوېده مور ته جنازې بندوبس کړو څه دې وویل یاره لالا خوب چې په خبره باندې نه پوهېږي نو هسې مه ټغېږه که نه نو غلي ودرېږې ګلزاده ته به ډېر پوهېږې نو لکه ګوره جګړې مه کوئ که نه هم پم شوئ که نه رورې ته کېنه مړه خدای به خیر کړي داسې چل دی چې ستا زوی به خدای پیدا کړي بالکل به پیدا کېږي انشاءالله خو خبره دا ده زمونږ څه مجبورۍ دي که نه زمونږ څه کنوینس کېږي یو څلور زره روپۍ که د سری تاسو غم مه کوئ چې پیسې ډېرې چې خو چې زما زوی پیدا شي بس بس جاړم الله به خیر کړي خو اول به جای واردات کتل غواړي داسې شي دا چې کوم ځای نه ماشوم ورک شوی دی داسې چل وکړئ چې دننه بوځئ مړی موږ پسې یو تې شارې کې پرېږدی را مشر ته یادوم په شام یې مچ نه یاد مچ کم دی نشته ویری مچ پیسې ته والا مار ای ځوان ته ما ته ده ووایه چې د ماشوم څه ټیم روکېدی نو دغه وخت څه ټیم و درې بجې وې جي درې بجې وې درې بجې سر نو دا خو ډېر خطرناک وخت دی درې بجې که نه ته ما ته دا ووایه که نه چې دا ماشوم مولیت څه وه او عمر یې څو عمر یې شپږ کاله دی جي او ګول مخی دی او سور کمیس یې په غاړه دی ای بس ملکه ګلزاده پینځو ما ای داسې چې مخ یې مګول دي سورې کمیس هم اچولې او ټیم هم درې بجې دي نو دې د درېو بجو شوله تلې سنیما ته سنیما له نه ستا دې کفارې له تلې دی یاره خو خفه کېږئ مه جي ښه انشاءالله ستاسو زوی به خدای پیدا کړي که څنګه سر ولې نه بالکل ګلزاده شهزاده راځئ ما پسې ټیک دی خدای په امان راځه بابي الله ما ستا د قدمونو نه لوږې کا کښېنه زه ورځم چې چولې در له راوړم چولې پرېږده روبې څه شوه ما غریبه خو د سهار نه تر ماښام پورې کله دلته او کله فکرې کښې دومره کار کوي چې واپس کور ته لاړ شي که نه او ځان وسنډي نو زه یم چې پوره یوچ کرې دوړه به ترې راغورځېږي ویښتو کښې به یې ګومنځ والي اوس په را روان نه وي روبینې السلام علیکم شکر دی چې راغې تا په لیدو زما اړه ډېر جوړي میډم زما د بابي وګورې ډېر زیات خیال ساتي د ممبتۍ غوندې نازکه ده هسې نه شي په دې کارخانه کښې در نه ویلي شي کښېنه روبینې نه نه زه کښېناستلو نه یم راغلی زه به نن خپل کار شروع کوم یاره یو خو ستا تادي ډېرې حسنزاده قربان میډم بابي به دې سلای سیکشن نه بوځي ټیک ده راځه بابي په مزه مزه راځه زه د وینو خوېږي دا څوک دا روبینې ده زموږ سلای سیکشن کښې به کار کوي روبی تا ته دې پته چې زه په دې کارخانه کښې 50% حصهدار یم کم از کم ما نه به یې تپوس وکړی رحیم رحیم روبینه ما دلته برتي کړې ده او دې له به تنخوا هم زه د خپل جیبه ورکوم نو بیا ستا هېڅ حق نشته چې ته شیلا ته خبرې کړې که هغه به تا بوج وي نو هغې له به تنخوا زه ورکوم ټیک ته چې څه دې خوښه یې هغه کوه ارشد سن مبی خبر خار کے شان بار خورم کنا تا تا خو گلزادہ دا ماشو مولیا بیان کا کنا بلکل چی نو بیادی ان میں نجوم کی اگورا چی دا وقت ما ماشوم چلتا ہی کم سے کی بھائی معلوم ہو میں سر اس پہ پتا لگی آجی اوری جی ایدہ فال خواند اورا ستا پا فال کی راغی لام دا مال دولت پشی خواند که په کاروبار دی او که پام
ورہ ورہ دی نکتا میو گورا منتی دا ما جمتا پوس کو او دی دولت پسین خطی دی پریدا مرا نا تا پا تا دا وایا تا پا سپوئی دی تا پا علمی نا جم پوئی دی چه خبری کیسی پیاکا پیاکا کے خبر ورا آسی بس دیا ریل گاڑی جل تری کولا چولی دا مختی تور کڑی دی مرا اے نجمی دی مخ پسی دلیرو جنازیو تی دی زان پوئی کا او تیس پوئی گی چی حسن سشی دی خائص سشی دی خلا سشی دی ادا سشی دی خندا سشی دی مین سشی دی تا سری ششتا لالا بس کا کنا بس کا کنا خودی تاو گو رہی را خان نجمی سیب دتی سا مطلب شو دتی مطلب خانی ادا دی زما علمی نجم داوائی چی دا ما شم چای غلا کری ری بس مو بیا خو خبر اخکار اشو کنا بیا خو مون تا پکار دی چه دا امداد نه پولیس والی سشی سر خونه می خام تا شو مرا ویم چه دا پولیس نه امداد والی آبا موشی سر خو زما علمی نجم داوائی چی دا ما شم چای غلا کری ری دا غاٹ غاٹ بریت دی او دا غسپی نه تو بیر بسر دا بس بس سر اوس ته ستاسو بلا مخلاص ده شهزاده لالا ماما جی می چرته دی کوټې کې دی سر که ستاسو اجازه وي نو موږ درې واړه په دې مهم ورو ځو بالکل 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 چې سستي ونه کوي سر ماما جی کتاب ماشوم پر ٹول والا کشت پیدا کو ناول خو پیخه پا جخت گرزو او بیا مخی سرا جرمن تا اڑا و دا ملکی رکو خبرا خودی ٹیک دا پا طاقت خوبا زمان زیاد نی خواسی نا چی سوا سرائی گوار دا سی خلق پا بڑا چرائی ستوپاک گردائی ماما جی ام دا سی خلق ام ترائی سارو لیشه ولی چی پتاکت پوره او ما و لالا خو می دیر کمزوری که دیشی چی لکه دا ماشیم ام روڑی تیک تیک دا بس تیک دا کوچه دا سڑه رای سار کم کنه نو تاسو باو تا خپو تا پریوز یو انگته باو تا وال چا وش نو چی را گذار جی باز دا پوش او بیا آقا پوش آیا ماما جی ماما جی اما شوم دا غده را میلو شو جاکی دا تیلر بات ماشا دا غده او جی دا را زیو نو بس تا پیاوال تا مکی شا من دا پزیو تازه کنه تبا یو گره بچی داکتر لی بودن رازه شاو تازه بچی رازه مانا زی چرتا تا لشرم نو دردی چی پردی ما شمان تخته یا تا جولی پا کور که خپل ما شمان نلاری حالا کتا سوگی؟ دا خوبا دا تا لپا تا لگی چی دا پانسه پا تخته دی او درو ما رازای خورایانو را تاو شای چی مشم کتا چی چایی را جوک حالا کتا لگا مانا پرچم را کارگا خبره وارا ولدار سیب دا پر دا پروشت ما شومان تخته یا دا خود خوده مال جوند را گیزه پی پا وقت را لما ولدار سیب دخته بخته کم دا یو زیر بیمار دی داکتر لبوزم دا ظالمان را تختی دون سجدا دا لرد نیشی ولدار سیب دی دروغ وی من دیر شریفان خلقیو سر سر دا ما شوم سری تخته تو لانه شیطانه دا دا په تبال ته لګي خوندار ته نماز خانو بیا میډم توبه توبه رحیم شیلا سره ناستو او په بلک بلک خاندل د فکرې ټولو زنانو ورته غلی غلی کتو بیا ورته شیلا سو بې پته ده درته ته کینه کنه څه وی شیلا ورته وی چې خپلې ستې نه بیا لګه ها تا خو به ډېر ښه کار وشي اکثر له د ښو انجام همداسې وینو حسن صاحب تل ته څه کې نو د رور بیبي په سره باندې دړو نو ما ولی دم چپ کو پته نشته چې چا نظر والی که الله یې سترګې ځانته کي ته دمونه پرېږده ورشه ډرایور سره ګاډي کې مال واچوه حسن صاحب جی تا اول ورشه رحیم نمبر دو یعنی ګل واچا ته ناری کا ډېره ښه دی جی جی میڈم مهربانی جی گل نن ماخام با تو مون کرا رازی ما تا سرسو ضروری خبری دی دیرا خبری جی او
مونږ به ډینر میوزه کوو. جی جی زه خو هم چېرته ښه غوندې رستورانت کې به ډینر وکړو. As you wish. زه ته خپل ماشوم هسپتال ته بوځه، واقعي چې درته به ده او دوی سره به زه خبره کوم. تانیدار صاحب ستاسو ډېره مهرباني چې زما زویم بچ کړو. ګورې تانیدار صاحب دا خلک پرې نه دي. ځه ته ورځه. السلام علیکم. اسکیوز می سر، سر دوی خموکې لاسونه نه دي ورکړي، دوکه کوي سر. ته تاسو ماشومه خپایه بندې کوه وایه ځان ټینګ کړه د ټیلر د ترور ځیه. ویم پیمان خان زه پنځه واړه وخته مونځ اودس کوم، ګورې زه ماشومان نه تښتوم. دا خو به هله پته ولګي چې د ګرمو سیخونو داغونه درکم، او ستا ستا خو د دې تور مخ نه پته لګي چې ماشومان تښتی. وا چې څومره ماشومان دې تښتولي دي سر. زه سور سپینم دې تاڼه کې تور شوم. بل اکسکیوز می سر، که ډب راکې نو لږ په مزه به راکې سینې چې د غاښه نه پوزې تازه مې لګولي دي سر. دا خو به هله پته ولګي چې الټه دې ځوړند کړم. وایا چې ستاسو د کاروبار مشر څوک ته وایا. سر مونږ ډېر شریف خلک یو جی. او که نه جی، زما نوم هم شریف خان دی. دا خو راته دا تورمخې خان شاه وایي که څنګه خوره یا. او که نه سر، مونږ یو ورک شوی ماشوم لټوو که نه جی، نو د هغه شکم پته راغلی وو. په دې چلونو دې ځان نه شي خلاصېدی. وایا چې ستاسو د کاروبار مشر څوک ته وایا. دا دی وای ما واته ولېخه، زه خو د ده نه کشر یم جی. اسکیوز می سر، سر زه به په سلطانی ګوای شم خو که ما پرېږدی. نو بیا وایه چې څوک دی. جوړ کړی دی هلته. زه خفه یم، پریشان یم. درې واړه سړي چې کوم دي که نه سم زما خالي سه مصیبت کښې ګیر شوي دي. ته ما ته ته وه چې تا خو علم نجوم صحیح کتلی وکړه. بلکل سر، زما علم نجوم بلکل صحیح دی، سو فیصد صحیح دی، نه شي غلطې دی. دا زخره دې ماما مه شرمېږه سړي، دا به کله والو خو کله ټکول، دا پکې راځي ستا په والو څه. سر دا زموږ مشر دی. حاجي شاه صاحب دا ستا سړي دي. هاو جی پیمانو ما سړي دي چې بالکل جی. داڼې ستا په سترګو پرېږدم، وینده به خیال ساتي. بالکل به خیال ساتي جی، ډېره مهرباني جی. اوس ما ته اجازت دی. زه خو هم چای څکئ جی. و هم څکئ بالکل، دا دې چای نه دي ښه جی. کور به وڅکئ. ولې ولې قانونه تاسو ځان نسته جوړ کړي دي؟ دا ولې دا سر د دې نجومي د لاسه. او یا ځکه صاحبه چې آینده د پاره به د کیس په سلسله کې دې نه را پرانځې، دې په غلط چکې باندې لاس ږدي. او د دې د لاسه، د دې د لاسه صاحبه زما ټول رنګ ګډوډ شوي دي. السلام علیکم. نو زکانا تورزنی سار کلی چایی ری دا کنم با تا لنجی ولی کوری زورا ورو خیر دا دی نغل تیشوی دا کورا لکندی دا دی چلی چیزا دی بزیر را زسن نیسم مباد کنم ما با پیکا بلا خبر دا دا چیزا ام غوگونه دا تا نیسم. وای دا ما غوگونه پریدا، دا ما غوگونه اگده ایو. وی ماما جی دا ستا د لاسه، ستا د دیبریتو د لاسه، زموږ د لاسه نجومي صاحب داسې والې خوړي. ویم ته کړتو نه کې د افریقي توتي ګلزاده دې پوه کړه. قربان صاحب تا نه قربان شمه. ای ته چې لاړې نو موږ ټول به یتیمان شو. مزه مزه کنه زما قربانه، لارې خو لاړه کنه بغیر د تانه. ته به ځي خامخا به ځي. څنګه به ځي؟ زه به ستا نه معافي وغواړم. پیټي مومړه په داسې سړي ونیوه.
الله خو آخر چلی کنا گوهنه به خیر ده کنا مون غلطی شو ولی خو ست دوه این می نجوم کیو گورا چستا تک فکار دیو کنه ده ویم دیجا سی ویلی ده کرخی ده کانی خبری او که لاشت باش خود ده که اوکه اوستا با بو کمه غنی غیگ ما تا دفال خواهن در راش هستا پا فال که را لطوی اوستا سفر ده خطرناک پا دریاب که خریه و پی پی تی تیر تی تیر تی تیر تی اوست وی آچه سی اوست دلار بیان و سر بط بیزی پی تی تیر تی تیر تی تیر تی یرا دفال ما دیتا مجبوری چیزو پیا دلتا پاتشم ویم دا پال و سراسر زیاده کئی نو نتوم کلا کنا پنا باس باس پدی خوشحاله که با استا سطولو تا زیو خوشخبری وارو زروایا سه خوشخبری دا خوشخبری دا دا جیشا سیب چیزا پا چوته روانیم زما ضروری کار ده حسن زاده جی قربان دا آرڈر لیٹر دیگه نا دا با پروڈیشن میجر لور که خواه دیر خواه میڈم ویر ویر یستانی ماشی او درگا چی دوڑی در نوسندم زمان خیال دی جوڑی سپورا پاپا را کڑی پونا دلی ویگنو دی کلینڈرانو ماوی السلام علیکم داریڈی او پاکستان دی دا گلزادن خبرو نو آوری وعلیکم سلام سنگه گلزادن زبو خیمه جی ستاسو طبیعت شریف سنگره جی زبیر کل تیکی مام استاف لیدو دیرا خوشحاله شم مهربانی جی روریا که نا کنا چیز کی او کشربت او پا چیو کی بیا تورس کی او کشنا ماوی که لگی نغدی دیرا کنو خبنی بیاد اگه تا او چی شونده که نا خبرو را برو را ماوی زما دا جوان دا ریڑی اگه دوی ما پایا سنگه دا لکو تا واس که روبینا اپ آیا دی دادی اسو تا ناری کون افری نو دا خبره ده ها صرف هغې پسې راغلی نجی او جی او رښتیا هغه دنسو صاحب څنګه دی رنګ یې همغه ته سوروالې کوي او که نه میډم لالا مې خو ډېر ساده دی که نه جي هغه ته خو چې څوک لږ هم وخاندي که نه بیخ پیخ ویدلي او وعلیکم السلام شکر دی چې مې ولیدي ګلزاده زه تاسو ټول ډېر زیات مس کوم میډم مونږ هم تاسو ډېر مس کوو ماوی جی که ستاسو اجازه وي نو زه به دا روبینه لږه بوځمه د مور مې هم ډېره زیاته یاده شوې ده او لږ څه د کور دپاره سودا اخېستل دي نو زه د کور په سودا نه پوهېږم بلکل بلکل او روبینې دلسو صاحب ته به زما سپیشل سلام دی نه نه روبي زه ورته نه یم ګڼي بیا به ټیکټه را خلاص شي ما را دي شي دغه خبرې زما ډېرې یادېږي پلیز چېب په دې کرسۍ ودېشه دلته هسې مونځ څوک نه راځي نو خو زه م هم دې فکر وړم که نه زما خیال لږ ور د خلکو مسلې ختمې شوې ځکه خلک نه راځي مسلې نه دي ختمې شوې تر څو چې مې دا ماما په دې دفتر کې نو خلک خدای والي چې دلته راځي ویم بغیر لیکلو خط را 440 ښکاري برېتې نه دي سم د بجلۍ 11000 لین دي ویم غلی کینا دا دی بریتو دا وجنه تا دل تا خوری کنی پا تاسو غلم تانی تا نبوزی یا تانا دا باندی سو غل تا نبوزی لگی مل مرا غی خوام اخت السلام علیکم جی وعلیکم السلام پا مخد خرو را جی غلط شم بای من غلط شم از غلط شم پا کر علی ما ویل کد اتلو سلامی اوکو دا مل ما پا تندی دیر گنجی خکاری زما خیال دی مامی می په چپل ډېر زیات والی دی خو ځوانه دا ځوان وینې دا که دمې دله په مامي یو ځل هم بو ناری که نو په خدای چې ټول عمر به دې خدمت کوي نجی دا خبره نه ده ویم که څوک دې تنګی یا څوک دانه قلم غواړي که نه نو زما نوم وته اخله ویم په دویمه ورځ به په ټیبل وینې مرده خانه کې او دی ما و تجاری و سر تا بناستی خبر و غور ماما پر آشن کوب که دی زور ختم بی جنده تی جوره خودی ایت پوری چکا شای کانا خیلی شای یارا میل ما تا تا سا تکلیف دیم مونگ تا ویارو را گرزادا لیکا ویلی کاغذ
مازیو مسلدا وایا وایا مون کافی داری وایا وایا وای یا فوجر هرو را هی دا جڑا سنگ ہونی تم دادا چ مینما جڑا ما دا جوانی گورا دم دما دما می دل اس ریر کری او اخیره کی و تبریک پری خول تیمریتی پری خون بیا و سری کلی پری خود ویم ستاد لاسا ستاد لاسا با یورز زما دا بریتی سر خوریو من ما دادا خبره کوا چل سده من داره دی چی ما قویدن کری دا امبارک شا امبارک شا چی ما قویدن کری دا امبارک شا امبارک شا اسره نواده را کری څنګه به نو درکې دا برګه وای ولی لګی دا برګه مولي کرے کده خبره دی پاتې دی پاتې شي کله فون ټیک ټیک نه مړ دی شکل ته دی وګره سو خدای ولی چې تاله لور درکې دا واده نړوانې جاري مړ پی تی مو چپ یو کومړ کله خو چاته دی خولې نه سم خبره دی وګه تا غلش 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 اګینو ها یو غا کرشی و غم چې کم اخواشه خا کویدن نر کویدن دکړی دنو بیا اوتره لوادن راکی او زکه غتا ته نه راغلی ما او ست لوادن ورکه لیکه ولی نه درکی ولی نه درکی اومې لیکلی ها تاسو چل لے کنه زه خفقی د مازه مونږ یو سالو زره کم هیڅ نه کنه نو کار راځو نو مسخوی سالو زره سکه زه بل زره زو په دې کم خو چې دا ما دا مسله خو دې حل زبل نظر روپے درکم بس مالا بیا راکن چابرو کجی بس مالا بیا راکن دانو بے والا درکن چابرو کجی پلا زرل لکا خودی چی گو دو رکم خودی پوزے کجی لک پرا چی زما جی خیستا پوزی سری بے بدلے آدھا حسن زادا جی رو بیسی شوا سخبریو آوریشا آخو دا گل باچا سر باہر لارا دوان خپل کې داس خاندل تابوی چې خاندای چرته پستر غو نه لیدلې رحیم ها ته ولاړ ولی پلیز کینا ثانک یو او درګه چې کرسی دا تاسو په کوم ډیر زیاته ګرد په پرتا دا کنه اسنه چې خیره نه شي یو دی امیر بانی حسین زادا نن سبا تاسو سمو سره ډیر زیات خدمتونه نه کې دا خو خلکو په خدمت کې عزت دی او بیا زه خو تاسو تابعدار یم هم حسین زادا چې زمو خدمت کینو ډیر زر به تر کېو کې زم تاسو د دوانو نه لګي خدمت وای زه استاد د پاره حلال کړی چر ګټې یم ته دا معلوماتو کچې دا ګل بچا نن سبا روبې ته خپل لیست دی ولې دی او دوی سمون څه به جوړې زم تاسو د دوانو نه قربان چې تاسو په ما اعتبار کو او بیا دا کاروبار په اعتبار چلیږي زم چې دوکه په چه در لرونه ما قربان کا خشیلا اوس وای کنا تاسو رحیم زم چې تر روبي نخپلې سبې لګي زکه چې تا غي سره د فکرې دی مالک نه بالکل نوکر کان خبره جوړې دي دا زه پټوله مساله لګ ډیر اوره سي تاسو په خپل ما په خیال چې دا سلیم پم شاله کا یو سلیم نه کوئی ځان نه راوړ کړی کنا نو زما خیال دی چې سلیم برې ټول حساب ور کړو نو برې ته تورې تورې کارا کې دی نو لکه لکو کله چې دا حساب او اثر ختم شو هغه بودا بس ځکه انکار کړی لکه کلا جن کو په تاسو وې زه خدا ویم کنا چې د سخر په خو کې وته یو دو جاجوري ته شو ما باغا ټیم به ډوله ورکړي څنګه باندې ورکایې نه قدم را دې کې جوړا باندې چې په ګو ډوله پاتې شوې به دې وروړي وکنه اولې چې دې نه پیژنم سي نه شي لو کال راځي دا راشین کوب ګرځي د کلاشین کوب کال تو څه چې ته شه تو کم نه سري نشته سي کې په خله و ته دې کې چې پری دې مړه مړه یا ته چپ کله ګو یو جیشا سه زه خدایم کنه چې اول به هغه سر له ورشو اگر سره ملاویدل ضروری دی چې هغه سوي یا نکو تاسو چې دا خبرې کوي کنه نو بیا تل ته زما د علم نه چوم څه ضرورت پاتې شو کورا تا معلومات تل زه در کوم کنه سریا تر لگا معلومات مرکو یا
چی بیا می پچه او را به رنگ می سم نمشی و نجومی استاد لازرانه بیا قرق جور جو تا کینا پارم دست چلو که مستر قربان چه تو دخبل نلمه نجوم که بیا و گورا تنم نجوم سوی سبرو که زبا پدقی ای کتاب کی پتک دم زکی چی اغلم سوک دوله نور پی او مالم سوک دوله نر اغی زمان داغ کی سیو دی نجومی سیم خسور کی باوی تیخ نا سور کرن تکو تکینا چینیا کتک چینیا کتک چینیا کتک چین چینیا پتک چینیا پتک چینیا پتک لره کاغو تا ادا فال خوان در آشا استا پا فال کرا لزوی او خوشحالی در آروانا خده بدر که کلی زوی زکا خودی بیما تو سوی لکا سوی تو تویت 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 بریده مره اغلی سوک دوله نور کهی دینی کمی ولی علم نجوم کی زوی را پیدا که تخت دا نانو تختم چند تختم ولی تختم چپا علم نجوم سبوهی که گورا خالا داخل خوار ستاره بکردش کدی مره ولی ستاره گردش کدی او سریلنگا سره د کرکټ میچ لتلی دی زه خو یم سر زما دا ماما نه دی دا ګورې معمولی شی نه دی چې لږه دوړه دبه پی وکړو که نه مخې سری به ډولی ورکړي ایله زما خبرې لرالي که نه ویم دغسې ټیلر له ډولی نه ورکوله خو چې په سخر مې ده سرې سترګې برندې کې که نه په هغه ټیمې ډولی ورکړه ستاسې خیال دی چې شادي پاسده بیشتیشه شادیه فختا دو رفا فلاخو ورسی خو خیال کموی بیامو نخوابی خورا دالار نده خبری خود جرمون که و دا پیخور کسی دا نبی خطر کیگی با تیخ دا که مخدیشه نو ما داویه ای توریا دی قواچه لگو دو قبا کینه دا خبگان نسه نو جوڑه گی پلار با دی اللہ خوکی دا خیر ایو میڈم مونگ تا پتا نوا مونگ تا حسن زاده وی نوزه که تا پوست لرالو اوچی دی خواست چلگو ای خبر خبره نو پنگی زی بدل که ازی میڈم زمان دا خول تجربه دو دا زدا ویل خوارم چیستان شو دیوالی مو مخترم لجیگم دی ایس پیر که جر لرگی او مامیخ پا تور چیو کی واچی خفاق چیو کی با پی نی او داوال ورکی او پا یو خرمی اوزکی نو پاک ربو دالمین بیٹی او انشان اللہ دیر زر بے قبر دور رو سی سا؟ مطلب میداد میڈم چی لالا می نیم حکیمم دے گورا کنا دو دا حسن رازم دا دے ای ای گلزاد بیا با می ده نظره که پاس مالای لخونن ده کتی را پاسیدم که ولی اسی شازاده دل سوز و سروایه ستا خبری پا ما اسیم خیده کی دل سوز سب ستاسو خبریم پا ما دیل خیده کی ستاسو کلا کلا رازه بام رین دل ایسکیوز می تسو دیر خوبی ازی زما یو شیر دی لیکا برامد را باندی لیکی او بس او لیکی ویدی مین پتلو رات لوزیاد تیگی او بیگا پا اغیزه کی خوریو لگی دنا وچه والا سنا پا ما باندی شرمی دلیا پا شرمونو دو شرمولونو ستاخو پا شرم سناخو زنامی گرامی سالیم کن زماخو خیال ساتا یا ای ماما جی پا شرکی سی شرمیس کس بیا بناری سینور تا چوما زن تیارا و لالا ماوی چاگا کار لنزو ماما جی ولی خیر شه توس چرت زه؟ بس نوری او بد نصیبا لگتی او دا غد اسخر بد کسماتی راغل اسخر ولا واده نور کئی نو ماوی چی دا خپل شکل و توخیم چی دا غریب کورا بادشی او
کیره میبنو ما وی خان که جانی ما زینو زما ده نپلونو وقت یا ما وی جیز لیک لک پخده چی سو دیرانه ویخته تمو نگوری زن گوی یری که نو بیا داسیو که چی تو فکرو کنو زبا ذکرو کما وستی خجی ما اونه پیزنده اصل که جی دازمون ماما جی ده او دراشن کوپ خطاب ورته ملو شوی دی او سر دا خبره زما تا سوزان سری نوٹ کی دی دی دا خار دی کلی دی علاقی طول و زما شان دا جی سیخ کلی دی تی لکزه دا تزوه ما وسیم آو سره خو خطرناخ کاری که دی خطر یو بس دومره خبره ووی بسی خبره سی وای کنی اصل کی جی خبره دادا چی منگا آقا دا سلیم پا حق لارا غلیو جی او سیبا دا تدیر زیاد نیازیزی چی دا سلیم گونتی خیست زوان لی دولی نورکی دا اولی آه اوز پیشو لکتا سوی بدماشان را لی گلیو دا والا اوز تیزان سارا که من خواسی که تو سلیه تیزان سارا که گونتا پای کما پا جوندم نده گرزو لی سلیم دیر فرادی ده وہی چی دا ڈولے سر پا کورم راکے ٹی وی وی سی آر ڈش انٹینا بم راکے او پینزے در روپے آرم یاش پا خرچی لم راکے تا ہر سزے دا کم زیر نپورا کم ترک جیو بور ٹی وی اوی پا خودے تالا سیبا دا خودیر ناجیز کئی دے بدل از پی کم زیزان دے سوئیو ویم کستا اجازتی کنا نو یو دو جاجی را پیدا لہوست شو ما ویم دا با پا ما غٹ احسانو کے پورش پک زر روپے بدل در کم خوکد دی فراڈی نم خلاص کر خبر خوبا دا ندا او زمون کارم دا خلکو سلسلی وارو لینو او تی غم مکاو چیب من پا خپل علاقه گریر غدو غدو بدماشانو سم کریو خواه نو بیا دا وقت دیر عادی خواه سیب علی خیال ساته سما دا ماما دیر زیاد قار جندی گنی آغار زندی سلن پا چک باندی غون خوگی اوڑ این تی چپ دا روبی ما دا خبر کوله چی چی رحیم تو چپ ولش می صفا خبر کا وتا نا مس شیلا دا کوم خبر چی رحیم سب کئی دے خبر تعلق استاد ذات سره دی نا نو بیا رحیم پریا جاگا پخپلا خبر ہوگی جی رحیم سب روبی ز پخپلو خپو درې دل غواړم زغوارم چې مونږ اوس ته سر د ګارمنټ سیکټری خپل ټول جایداد تقسیم کو دا خبره ده ټیک ده په دې خبره به زه سوچ وکم بیا په دې سلسله کې خبر وکړو مس شیلا ته په کومه سلسله کې راغلې وې زه رحیم سره راغلې یم آی تھینک دا مسله زما او د رحیم ده ستا د راتلو هیڅ حاجت نه یو انډرسټینډ اسروبی mind your language دا دلته زما میلمنه ده او آی تھینک چې زما د میلمه خیال ساتل پتا فرض دی ټیک ده کینه زه میرګل کاکا ودر چې وروړي ډیره مهرباني مونږ چې نسکو څه چې زمي شله پینزل سوا زمون دا دری وانو شوی او پینزل سوا ستا رسی نو گل زاده یا اگا پینزل سوا خو نو اگا خوم سر دا دو سو روپو روڑه او کلا او دو سو روپه هم ٹکسی که ور که ازه دیر زیاد لره او کنه نو پاتی شوی سل لپه شازاده اینو اگم خیرات کری کنه اوی
چکه شیب منگوی چی استاسو اداری لخده پاک ترکی ورکی او پاتی سو شوی بسون تاسو را تا پاتی شوی نو نو سر من با در تا دوا کهو کنه چی خده پاک در نورم ترکی درکی دوا برا تا که سیاری السلام علیکم وعلیکم السلام جزر اغلی ماوی چی تاسو زمان سنگا چلو که ها ویم امبارک دیشا امبارک دیشا کارم در لوگو خو خبر ورزوانا پس الور زر روپاتو دی کار نکی گی پورا لس زر روپه برا کنو لب دوله در کوم زن پوک بس ما تا بلکل منظور دا آو دا وقت لس زر روپه و دا تا اسو آیا چو دوله وکل را تی خیر دیز پشمار خپوی وی نه خوست د کار خبرو وکړه ته به دا شکارو کې چې ته به سبا له ورشي د شپې سخر کړې دي ټیک شو سخر ته به ور وټکی ټک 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 سخر ته دی روته څنګه مخې سری بوته په دې سر باندې تما چکی دی او ورته به وی چې څنګه چل دې ډوله را کې وکړه نو باقی می په ماما داسې دوړه دبا وچولې دی چې مخې سری به درته وی چې سبا جن راولو ډولې دی وړه وراره ته رښتیا وی نو ولی دا زد تا دو سخکار مانا تاسو بندیره دیره میره مانی خوشانو بس نکنه نور بزوش مارم کنه ظالم بری نمس فرسیب او سو آیا که زمان شرطونه دی منظور دیو کنه که زورم چه نا نبیا نبیا دا چی دی که او گوله دی او دا بستا بندسی بیوی خبردار جنونو خودی یعنی خون بده در پل غیری بی یا اللہ تمہیں سر تا خیر کے میں آخر مصفہ دشمن ہے وارو علم کا دا نو تا تا چاو گی تا نا کی خبرہ کی دا چھ دل تا کی دوی دا چا مسئلے نحل کئی بلتے پراڑیان دی او دا خلکو نا پس چل پیسی غندئی نندے کو سبارے پتا سو چاپا دا ماما جی گلاشن کوک نه دوله سنده من با مقابله کو دیخوا که دوست پورا حکومت سارا خوز کرن شمانا بوده کنه او ماما جی مای دخپو سارا سارا دیو سلم خویی گی کر کر ام دک که و مغا پخوا وقتو چه سابون چرمون چرمی و یوازی زانتا زکری وی اولا می پری خودو چی پدوان لاسو و تتنابی شما آه مرا من گستو کو زخورم دا پولیس لفظات دازه نپری دوا بستی مپری دا لسو زمکان والی کل سلام ماما جی خبر وارا کروس من یوازی پری دی گورا جیشا سیبا گورا تاسو نپویگی ازرت ایو گورا دیر دا کار خبر کم دفتر با پکرائی بانی بلزه که واخلو یعنی وس خو مونگ دا عوامو دا خدمت دا کار خو نشو پری خوده کنا یارا دا خیال بلکل زمان ده زمان خیال ده چه دلتا دا خلق و مسئله ختمی شه آخر دا نور عوامو حق خون پا مونگ چه دا کنا ای تیک تا چه بسی ما یو زی درک که کلی دی اگه کستا دا پار دا پتی دو تا خانم جتا وز کو پوشاله کنا آم راشن کو